کشته جوړه کړو ظاهري اسباب چې دا د توکل خلاف نه دي الله رب دا مختصره شان خبره تاریخي اعتبار سره او نور د طوفان هغه خبره رسول الله لقد أرسلنا يكنا ناظرنا ليلومنغا نوحا عليه الصلاة والسلام لنا إلى قومه فالقوم دا فقال نوح عليه الصلاة والسلام يا قوم إبراما جكرا طوفان ختم شنو بس تدين بيا نوح عليه الصلاة والسلام فقبل قوم کی سمرا وفاتي بدي کی دوا مولدیو جنو شپیته کار بیا دی په خپل قوم کې فاتي او مېو کول سره سلور سو 50 کار بیا دی په خپل قوم کې فاتي لا کوم چې مسلمانان فاتي فقال نوح عليه الصلاة والسلام يا قوم اعبدوا الله عبادتك الله تعالى ما لكم نشته استغفر من إله ثم معبود غيره على وجه الله تعالى لا ما سوى صادق معبود نشته لا عبادت عبادت تجاوز الله إني يقينا أخاف عليكم بتعصباني عذاب يوم عظيم عذاب تتوجه الذي عذاب تعريف الاستاذ بتعصباني عليكم قال نوح الملأ تركهم مشران من قومه تتوقعنا إنا يقينا من كان نراك بمتعللا في ضلال مبين فخطأك ملال شکرتا نو دا ورته د استعمال په قرآن کې کوم ځای کې دا لفظ استعمالي وي دا